دا ټال ناول دویمه برخه. دوهم منزل هم د اول منزل غوندې جوړو، خو یوازې اشپزخانه نوې وه. په شنه چپنه کې ولاړې ځوانې ښځې خپل ویښته په پلاستیک کې نیولي وو. سپینه دستکشې یې درلودې، په دېګ کې یې سمسه وهله. اشپزې ارزو ته وکتل، راغله. د ښي لاس دستکشه یې وایسته، د نجلۍ پر سر یې لاس تېر کړ. بخ بیبي ته یې غټې سترګې ور واړولې. همدا دې خورزه ده؟ بخ بیبي وخندل. هو، غلی شوه. ویې ویل خیر دی، پام ورباندې کوه. اشپز یې وخندل. فکر وکړه چې ته ورسره یې. دوی درېیم منزل ته پورته شوې. دې منزل یوازې 2 کوټې او لوی دهلیز درلود. پاتې برخه یې بام و. تر بام نیلي رنګه کټاره راتاوه وه. ارزو په خوند چیغه کړه، څومره ښایسته کونګرای. بخ بیبي پر خپلو شونډو غبرګې ګوتې کېښودې. ورې وویل، پام، دلته میرمن رقیه پرته ده. نجلۍ سپي ته ورغله. کوچنی ببر سپین کونګری یې له پستې څوکۍ راپورته کړ. سپي تنګې سترګې درلودې، ان مخ یې هم له پستو ویښتو ډک و. بخ بیبي وویل، زما خبره دې وانه اورېده؟ ارزو ور وکتل. بخ بیبي پورې دروازې ته اشاره وکړه. دلته یوه زړه ښځه پرته ده. ته د همدې ښځې خدمت ته راوستې. ښځه کله کله غوسه کیږي، خو مجبوره یې. هر څه به یې تېروې، ډېرې پیسې درکوي. زه به څه کوم؟ د میرمن رقیې پاکوالي ته به پام کوې. ډوډۍ او دوا یې باید پر وخت ورکړې. دوا هم خوري؟ هو، ناروغي یې لا ژوره ده. ډاکټران وایي چې تر 6 میاشتو نه اوړي. څوک نه لري؟ 3 زامان او 1 لور لري، خو اولادونه یې ډېر وخت په امریکا کې وي. دا یې هم دا 2 میاشتې مخکې کابل ته راوسته. زامنو یې نه ورسره منله، خو دې خپل مرګ په خپل وطن کې غوښت. نو زامن یې نه ورته راځي؟ راځي، خو ډېر وخت له وطنه لرې وي. اوازه ده چې په دې ورځو کې یې لور له خپلو ماشومانو سره را روانه ده. بخ بیبي کېناسته. د نجلۍ لاسونه یې په خپلو لاسونو کې ونیول. د هغې وړو سترګو ته یې وکتل. ویې ویل، ګوره لورې، خدای که مې په دې سن کې پردۍ مزدورۍ در باندې لورېږي، خو چاره څه ده؟ خیر دی، له هر څه سره پام کوه. دوی یوازې 1 میاشت درته ګوري. که بوډۍ درنه خوشحاله وه، د هغې تر مرګه به ورسره یې. د مور، خور او ورور لپاره دې ګزاره وکړه. ګوره چې څه مات نه کړې. ارزو په حیرانۍ ورته کتل. نو ته به نه یې راسره؟ نه، ته خو پوهېږې چې زه له خیاطۍ خپل کور چلوم. خو ژمنه ده، دا مې ورسره خلاصه کړې ده. هره جمعه به د کور ته راسره بیایم. د ارزو سترګې رډکې شوې. بخ بیبي په غېږ کې ونیوله. د نجلۍ له ویښتو د شړشمو تیلو بوی ته. بخ بیبي وویل، مخکې تر تګه دې باید تیاره کړم. خدمتګارې ته ورغله. له هغې د بوډۍ د لمسیانو استعمال شوې جامې وغوښتې. خدمتګاره یوې المارۍ ته ودرېده. ټول پتلونونه او بې لستوڼو کمیسونه ول. یوازې یو جوړ ګنډ افغانۍ جامې راځړېدلې. بخ بیبي د ارزو لاس ونیو. تشناب ته یې بوتله. نجلۍ سپینو کاشیو ته کتل. بخ بیبي وویل، دلته د غاښونو کریم، شامپو او صابونې ښې دي. له هغه ځایه جان پاک در واخله. هله نو ځان دې پاک پرېمینځه. ارزو حیرانه ولاړه وه. بخ بیبي پر دیوال پورې نښتې طلایي رنګه لاستی تاو کړ. له پورته د اوبو دارې راتویې شوې. ښځې لاس ورته ونیو. سړې وې. دویم لاس دې تومړې کړې. پا وروسته ارزو په حویلۍ کې لمر ته ناسته وه. له زاړه ټیکري راوتلي خړو ویښتو یې ځلا پیدا کړې وه. د مخ تورې ټاپې تر پخوا روښانه ښکارېدلې. خیرې د صابون اوبو ترې وړې وې. بخ بیبي وویل، یو وارې ولاړه شه. نجلۍ ودرېده. بخ بیبي په ځیر ځیر ورته وکتل. ویې ویل، لستوڼی دې یو څه لنډ دی، خو بد نه ښکاري. لاس یې ور وغځاوه. د نجلۍ له سره یې ټیکری لرې کړ. ارزو په حیرانۍ ورته کتل. بخ بیبي وویل، دا خلک د وړو نجونو پر سر ټیکری نه خوښوي. ارزو په بیړه ټیکری د خپلې ترور له ګوتو ویست. بیرته یې پر سر کړ. د بخ بیبي تندی ګونځې شو. ویې ویل، خیر، ځینې خبرې باید درته ووایم. بوډۍ به میرمن بولې، بحث به ورسره نه کوې. هره خبره به په پټو سترګو منې. غلې شوه. ویې ویل، پوهېږې بوډۍ د خپل عمر اخري 18 کاله په امریکا کې تیر کړي دي. له موږ سره یې خو یو خصلت یو څه فرق کوي.
د هر څه پاکوالي ته به پام کوې، ته هسې هم تر اندازې زیاته غږېږې، خو د مېرمنې ډېرې خبرې نه خوښېږي. پوښتنو ته یې لنډ ځوابونه وایه یا مازې ورته سرخوځوه. غلې شوه. ویې ویل ښه نو زه باید لاړه شم، خو قول دی هره جمعه د کور ته بیایم. ودرېده. د ارزو سر یې پر خپل ټټر پورې ونیو. کوسه یې لا لنده وه. ورې یې وویل هغه چاغې خدمتګارې ته ورشه، هغه به دې پوه کړي. ارزو یې پر ککرۍ ښکل کړه. له حویلۍ ووته. ارزو چاغې خدمتګارې ته ورغله. هغې پر کټ سپینه روجایي سموله. نجلۍ ته یې وکتل. ویې ویل یوه شېبه بالښت یې سم کړ. له نجلۍ سره بلې کوټې ته لاړه. وړه کوټه پاکه او سوتره ښکارېده. یو کاټ، وړه المارۍ، میز، څوکۍ او پر دیوال د زاڼې عکس و. خدمتګارې وویل ته به همدلته اوسې، وروسته به مېرمن رقیې ته ورځو. ارزو پر بالښت سر کېښود. هېڅ وخت یې دومره پوست او تک سپین بالښت نه و لیدلی. ساعت وروسته له خدمتګارې سره د بوډۍ کوټې ته ورغله. بوډۍ کړکۍ ته نږدې پر ویلچر یعنې د معیوبینو څوکۍ ناسته وه. لاندې یې کتل. په مخ کې یو ګوته هوار ځای نه پیدا کېده. لوڅ سر وه. تک سپین ویښتې یې لرل. ارزو په لومړي ځل بې ټیکري زړه ښځه لیدله. خدمتګار یې ورو وټوخل. بوډۍ ور وکتل. بېرته یې مخ واړاوه. ورې یې وویل نېستي خو نه وه، په دومره خلکو کې همدا پیدا کړه. خدمتګار یې المارۍ ته ودرېده. د شربت بوتل یې راواخیست. په پتنوس کې یې ایښې کاچوغې ته یې لاس ور وغځاوه. ورې یې وویل مېرمنې د دوا وخت مو دی. بوډۍ ور وکتل. خدمتګارې ډکه کاچوغه دوا ورته نیولې وه. بوډۍ وویل لرې یې که بده مې ایسي. خدمتګارې په خواره خوله وویل مېرمنې لطفاً دوا مهمه ده. زړه ښځه ټوخي واخیسته. خپلو تشو ته یې لاسونه ونیول. یوه شېبه یې تیزه تیزه ساه ووهله. بیا یې په زحمت وویل په خبره نه یې. خدمتګارې ډکه کاچوغه په بوتل کې تشه کړه. ارزو حیرانه ولاړه وه. خدمتګارې ارزو ته اشاره وکړه. ورې وویل دا نو اوس ستا کار دی. یوه کاچوغه پوه شوې، یوازې یوه کاچوغه. کراره له کوټې ووته. ارزو هماغسې حیرانه ولاړه وه. وروسته یې زړه وکړ. د بوډۍ څنګ ته ورغله. د کړکۍ لاندې کوڅې ته وکتل. په کثافاتو کې ګڼو پسونو خولې وهلې. یو تور سیرلی پر بلار ولاړ و. ارزو وویل د دې ځای پسونه ولې داسې خیرن دي؟ زړې ښځې ور وکتل. ټنډه یې تروه وه. بېرته یې سترګې ترې واړولې. لاندې په کوڅه کې د دیوال سیوري ته ناست هلک په بیړه ولاړ شو. لرې تللې وري ته یې کلکه لښته ورکړه. وری بېرته کثافات دانۍ ته ور وګرځېد. ارزو وویل زار بالا یې در باندې وګرځه. زړې ښځې ور وکتل. ارزو وویل لښتې ته حاجت نه و، وری یې باید په خبره پوه کړی وای. زړې ښځې لاندې پسونو ته وکتل. ارزو وویل ما خپل وری په شپېله کې یعنې په شپېلاقه مخته کړي دي. یو ورځ هسک پاڼ ته وخوت. شپېله کې مې ورته ووهلې. له وهلو پرته قرار بېرته را وګرځېد. زړې ښځې هماغسې کوڅې ته کتل. ارزو یو ګام شاته شوه. غلې ودرېده. ویې ویل ډېرې خبرې مې وکړې. بوډۍ ور وکتل. دا ځل یې ګونځې شونډې یو څه هوارې شوې. ارزو وویل هیر مې و، ترور مې ویل چې مېرمنې ته ډېرې خبرې مه کوه. مازې سر ورته خوځوه. څوکۍ وچونګېده. ټایرونه یې تاو شول. څوکۍ کټ ته نږدې ودرېده. بوډۍ ورو وویل څه ته ګورې؟ ارزو وویل هېڅ، اوس خو تا ته ګورم. د زړې ښځې تندی سره ورغی. راشه کومک راسره وکړه. ارزو ورغله. د بوډۍ تر څنګ ودرېده. ښځې په خوشکه وویل ته کوم د سپي زوی راوستی یې؟ چیغه یې کړه شفیقې. خدمتګاره راغله. ورخطا وه. بوډۍ تر غبرګو مټو ونیوله. پر کټ یې پرېسته. ارزو یې له ستونې کش کړه. دواړه د باندې ووتې. خدمتګار یې په خوشکه وویل ته یې سایل ته نه یې راوستې، له بوډۍ سره مرسته کوه. نجلۍ وویل نو څه بزرګه خو نه یم، پټې خو نه دې را معلومې، راته ویل به یې. د خدمتګارې تندی تریو شو. اوف خدای دې پوه که. غلې شوه. ویې ویل ورشه مېرمنې ته دوا ورکه. نه یې خوري، په زور یې خوله ور خلاصه کړم. خدمتګارې وویل که دې دوا ورنه کړه له کاره دې ځواب بوله. له ځان سره وډونګېده. روانه شوه.
ارزو کېناسته، سر یې په دواړو لاسونو کې ونیو. نږدې غږ یې واورېد. څه خبره ده؟ ور یې وکتل. اشپز یې وار له واره وویل: ته ژاړې؟ پتنوس یې پر میز کېښود. د نجلۍ تر څنګ کېناسته. ویې ویل: ته باید غټ زړه ولرې. ارزو په غریو کې وویل: خو نه مې نیسي، پوهېږم په قرآن کې مې ونیسي. ولې به دې نه نیسي؟ شکر زړوره نجلۍ یې. هسې زړو خلکو ته لږ ژر غوسه ورځي. مه خفه کېږه، هله نو ورشه. ارزو ورغله. بوډۍ ستونې ستخ پر کټ پرته وه. چت ته یې کتل. ارزو په غریو کې وویل: دوا خورې؟ بوډۍ غلې وه. ارزو په خواره خوله وویل: خیر دی، زما لپاره یې وخوره. بوډۍ ور میږ کوږ کړ. ګونځې شونډې خندنۍ شوې. ور یې وویل: ستا لپاره یې ولې وخورم؟ د نجلۍ سر وځړېد. که دوا ونه خورې له کاره ځواب یم. مور او ترور ته به مې څه وایم؟ بوډۍ وویل: سمه ده، رایه وړه. ارزو ډکه کاچوغه د بوډۍ خولې ته ور نږدې کړه. ور یې وویل: سترګې پټې که. ولې؟ دوا ترخه وي. بوډۍ سترګې پټې کړې. ارزو وویل: مخ دې زما د انا غوندې دی. بوډۍ غلې وه. ارزو وویل: اوس دې نو په شونډو ژبه راتېره که. ولې؟ مچان پرې کېني. بوډۍ بد بد ورته وکتل. خدای که دروغ درته وایم، زما انا دوا خوړلې وه. خوله یې نه وه پاکه کړې، په چوتره کې پرته وه. خوله یې له مچانو نه ښکارېده. ومې ښوروله، مړه وه. بوډۍ وویل: بس که، چټیات مه وایه. ارزو یو ګام شاته شوه. غلې ودرېده. ویې ویل: په خشکه کې ښه نه ښکارې. بوډۍ ور وکتل. ویې خندل: خو ته ښې خبرې نه کوې. ولې؟ مچ دې یاد کړ. نو څه مچان دې نه دي لیدلي؟ بوډۍ وویل: پر پښو مې روجایي را سمه که. نجلۍ روجایي کش کړه. غلې له کوټې ووته. اشپزخانې ته ورغله. اشپزه نه وه. د میز له سره یې یوه ټوټه ډوډۍ ور واخیسته. بېرته پورته وخته. کونګره یې ولید. ورغله. کونګري د نجلۍ پر پښو ځان وسولاوه. ارزو کېناسته. په ډکه خوله یې وویل: جار وږی یې؟ وړه ټوټه ډوډۍ یې د سپي خولې ته ونیوله. ورخطا غږ یې واورېد: پام! ارزو په بیړه ور وکتل. اشپز په منډه د نجلۍ له لاسه وچه ډوډۍ واخیسته. ارزو په حیرانۍ ورته کتل. اشپز یې وویل: پاپي ناروغه کېږي. د نجلۍ سترګې رډې راوختې. اشپز یې تر لاس ونیوله. دواړه پر کوچ کېناستې. اشپز یې وویل: دا سپی له امریکا راوړی، $1800 قیمت لري. خاص خواړه خوري. ولاړه شوه. له المارۍ یو کاغذي پاکټ راواخیست. په پاک لوښي کې یې څو خړې دانې واچولې. لوښی یې د سپیو تر مخ کېښود. سپي خړې دانې پر سره ژبه ور ټولې کړې. اشپزه بېرته د ارزو تر څنګ کېناسته. ور یې وویل: سپي ته به یوازې له همدې پاکټه څو دانې ورکوې. د مېرمن رقیې زوی ښاغلی بصیر وایي چې نور خواړه یې مریضوي. غلې شوه. ویې ویل: دا پاکټ یوازې په یوه ځای کې پیدا کېږي. شهر نو ورته وایي. هر پاکټ $12,500 قیمت لري. یوازې یوه هفته بس دی.